سلام علیکم ګران دوستان، امید درم چې ټول به روغ جوړ استئ. ملګرو، سبا ته له خیره سره ټي ټین لیګ شروع کیدونکی ده. نو ټي ټین لیګ کې چې د افغانستان زیاتره لوبغاړي لوبې ترسره کوي، ډېر په زړه پورې ټورنامنټ او دغه نم دغه معلومېږي چې وګوره ټي ټین لیګ کې څومره ځوانان اخیستل شوي، څومره ښه ښه لوبغاړي اخیستل شوي دي. په دغه کې د افغانستان هغه لوبغاړي چې کوم مسلسل ډول باندې ناکامه کېږي، هغو یو لیګ کې هم نه اخیستل کېږي. دا وګوره ټي ټین یعنی ګپ شپ غوندې لیګ ده، لس اوریګه لیګ ده. په دغه کې هم د افغانستان اصغر افغان ګلبدین نایب دغه بېکاره پلیرز نه دي اخیستلي، جاوید احمدی دی غوندې. او بل طرف ته که موږ وګورو د افغانستان هغه ښه ښه لوبغاړي لکه عظمت الله عمرزی اخیستلی، فضل حق فاروقي اخیستلی ده، کیس احمد اخیستلی ده. او زه خو وایم چې دغه کیس احمد باید 50 اوریزو لوبو ته هم راولي، ځکه چې هغه راشد خان وګورئ څومره ښه بالینګ ترسره کوي. نو افغانستان ته پکار ده چې کیس احمد 50 اوریزه او 100 اوریزه دواړه، راشد خان او کیس احمد دواړو تقریبا یو رقم بالینګ دوی ترسره کوي. نو دغه سره به افغانستان بالینګ نور هم ډېر زیات مضبوطه شي. او بل به زه تاسو ته وایم چې سبا ته د پنجشنبې نه ټي ټین لیګ شروع کېږي. اولنۍ لوبه د شهزاد محمدي درویش رسولي دي ټیم سره، دوی دغه دویمه لوبه ده. اصل کې اولنۍ لوبه خو هغه 4 بجو وخت کې شروع کېږي، هغه بیا د نورو ټیمونه ده. دغه دویمه لوبه چې کومه یوه ده، دغه په کم 2 بجې ماښام ټایم کې شروع کېږي، د شهزاد محمدي او درویش رسولي. او دویمه لوبه بیا 9 بجې یعنی 9 بجو کې شروع کېږي، د شپې 9 بجې چې کوم دغه بیا ډېره زبردسته لوبه ده. هغه کې د مجیب زدان کیس احمد دوی ټیم چې کوم دغه د محمد نبي او رحمان الله ګربستره د شپې 9 بجې لوبه ترسره کوي. نو ډېر په زړه پورې ټورنمنټ ده، ډېر ساتیری ټورنمنټ ده. تجارت لپاره را باسلی د غټ غټ بزنس مینان دي ورکې، د هندوستان، د پاکستان او د نورو ملکونو، د بنګلادیش، دوی دغسې ټیمونه اخیستلی دلچسپه کولو لپاره. دوی دغه رسوړي ګلیک سي شپږیزې پکې ډېرې لګېږي، فورې پکې ډېرې لګېږي. نو ډېر ساتیری ټورنمنټ ده. او تاسو کولی شئ په ملي تلویزیون هم کتلی شئ، په ټرین سپورټ هم کتلی شئ، پی ټي وي سپورټ هم کتلی شئ، ویلو ټي وي باندې هم کتلی شئ. دې نه علاوه نور هم ډېر چینلونه دي، سوني فکس باندې هم تاسو کتلی شئ، امکان لري په یوټیوب کې هم دغه تاسو لایو کتلی شئ. نو کتلی کې هم کوم مشکل نشته ده، خو خاص مې تاسو ته یادونه کوله چې سبا ته ټي ټین لیګ شروع کېږي. او نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.